بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، واجد هاشمی. امید کوم چې ټول بخیر. په بایننس باندې ما په ډیټیل سره ویډیوز کړی دي، خو اوس ځینې خلک ما ته میسج کوي چې په فیوچر ټریډینګ باندې تاسو سپریټ یعنی جدا ویډیوګانې وکړئ. نو فیوچر ټریډینګ باندې زه دا ویډیوګانې کوم چې فیوچر ټریډینګ وایي څه ته، او دا موږ کوو څنګه پای کې چې 1 by 1 فیچر دی فرام start to A to Z. زه وایم چې څونه هم فیچر دي دا ټول به زه په دې ویډیوز کې ایکسپلین کوم. نو دا ویډیوز هم په سیریل وایز باندې وګورئ، ان شاء الله تعالی ډېر اوږدې ویډیوز به هم نه وي او کم ایوریج ویډیوز به وي، او دا به ټول زه فیوچر ټریډینګ په دې کې ډسکس کوم ان شاء الله تعالی. نو هغه به نن په ډیټیل سره شروع کوو. نو ایکچولی راځئ اوس خپل ویډیو ټاپک طرف ته ځو چې نن به موږ په فیوچر ټریډینګ کې څه کوو. د ټول ناول به تاسو بایننس ته راشئ، ټیک ده. چې بایننس ته راشئ دا ستاسو هوم دی، تاسو هغه ویریفیکیشن او دا کو نه کړي، نو زه به هغه لینک ورکړم، هغه مطلب تاسو کتلی شئ زما هغه تېرې ویډیوګانې چې کومې دي چې موږ به بایننس ویریفاید کوو څنګه چې ستاسو اکاونټ داسې ویریفاید وي، ټیک ده. نو دا تاسو مطلب بایننس ته تاسو رالی. اوس په بایننس کې زه سپیشلی په فیوچر باندې ویډیوز جوړوم. نو فیوچر داسې شی دا نن موږ ایکسپلین کوو، ټیک ده. دا فیوچر دی، دې فیوچر ته به راشئ، ټیک شو. فیوچر ټریډینګ چې که نه اصل کې چې موږ کله هم په بایننس کې ټریډینګ کوو نو هغه سپاټ ټریډینګ موږ کوو. سپاټ ټریډینګ داسې چې موږ یو کاین والو هغه ارزان وي چې ګران شي موږ یې خرڅ کړو، ټیک ده. نو هغې ته موږ لانګ ټرم ټریډینګ وایو. لانګ ټرم داسې چې مطلب لکه نن موږ واغستو کیدای شي چې دی سبا ګران شي، که سبا ګران نه شي نو کیدای شي چې 2 میاشتې پس ګران شي، که 2 میاشتې پس ګران نه شو نو کیدای شي چې کال پس ګران شي. مطلب لانګ ټرم انویسټمنټ دی، هغې ته به ته ډېر زیات صبر کوې، صحیح شو. دغې ته موږ سپاټ ټریډینګ وایو. اوس فیوچر ټریډینګ چې دا موږ آن د سپاټ کوو، مطلب دی موږ داسې ټایم کې الو موږ چې دی اوس روان دی به بره، نو موږ یې به بره والو. په دې کې اوس ځان ته دا خبره کلیر کړئ چې په دې کې موږ 2 قسمه ټریډینګ کوو په فیوچر کې. یو موږ الو چې یو شي پرایس په بره ځي نو موږ یې الو، ټیک ده. یعنی یو کاین دی لکه دا اف ټي ټي کاین دی، ټیک شو. موږ اوس وایو چې دی په بره روان دی، نو دی موږ والو بای لانګ ورته وایي. دا بای لانګ د دې طرف نه دا بای لانګ مطلب بای لانګ یا بای شارټ. نو بای لانګ دې ته وایو موږ چې دا کله په بره دی پرایز لکه اوس 192 کې دی، موږ چې دی به وروسته 2 ته ځي او 3 ته به ځي او 4 ته به ځي، نو دا موږ بای لانګ کو، ټیک ده. دا موږ به بره الو. اوس بل پکې داسې ټریډینګ کېږي چې موږ وایو چې دی اف ټي ټي کاین پرایس په ښکته را روان دی، نو موږ به دی په ښکته الو. هغې ته موږ بای سیل وایو. ګورئ سیل شارټ یا شارټ ورته وایو یا ورته بای سیل وایو یا ورته موږ په ښکته مطلب په پښتو کې ورته موږ داسې وایو چې موږ پرایس په ښکته راځي او موږ یو ډاون الو. موږ وایو چې دی په ښکته راځي نو په دې کې په دواړو کې زموږ ګټه، ټیک ده. اوس دا ته لانګ ټرم هم کولی شي او دا ته شارټ ټرم هم کولی شي. لکه فار ایگزامپل اوس دا ما په 190 کې واغست او داسې 15 منټ پس دی 180 ته راغلی او زه به ډایرکټ خرڅ کړم، صحیح شو. نو ماله به ډېر شي ډالر ګټلی، هغه زما باندې ډیپینډ کوي دې ځای نه به زه چې څونه پې مطلب لیوریج ډېر لګوم. لیوریج او دا به زه ایکسپلین کوم، ټیک ده. ښه نو دا 2 قسمه ټریډینګ موږ په دې کې کوو. یو ته موږ بای لانګ وایو، یو ته موږ بای شارټ وایو، ټیک ده. نو بای لانګ هغه وایو چې موږ وایو د یو کاین پرایس اوس په بره روان دی نو موږ یې پسې په بره والو، ټیک ده. موږ وایو د یو کاین پرایس په ښکته را روان دی نو موږ یې په ښکته والو. سو دیټس اټ. مطلب دا دواړه موږ په دې کې کوو. مطلب هم به یو پرایس په ښکته راځي نو هم موږ له پیسې ګټي چې موږ په ښکته اخیستی، که په بره ځي نو هم موږ له پیسې ګټي چې موږ په بره اخیستی. خو اوس که دا موږ په بره واغست او دی په ښکته را روان شو نو دی به موږ له آن د سپاټ بیا تاوان کوي او مطلب دی به زموږ د پیسې ختمولی هم شي، په هغې به پوه کوم چې هغه به څنګه ختموي، ټیک ده. نو دا د نننۍ ویډیو زموږ دا ټاپک و چې موږ بای لانګ څه ته وایي او بای شارټ څه ته وایي. بای لانګ هغې ته وایي چې یو پرایس په بره روان دی د یو کاین او موږ یې په بره والو. بای شارټ دې ته وایي چې یو پرایس په ښکته روان دی موږ یې سیل کې والو، په دې سیل کې والو، په ښکته یې والو، ټیک شو. نو دا 2 قسمه ټریډینګ موږ په فیوچر کې کوو. او د فیوچر ما تاسو ته ووایي چې فیوچر چې دی دا موږ شارټ ټرم کوو. لانګ ټرم هم کولی شو، خو شارټ ټرم په دې مطلب چې موږ یو کاین ته ګورو، موږ وایو د دې طرف ته روان دی، راشه اوس یې واله، ټیک شو. نو آن د سپاټ موږ د هغې نه په لږ ساعت کې پیسې والو او بس ختم یې کړو. او که ته لانګ ټرم پرېږدي هغه هم ستا خوښه ده. سو دیټس فیوچر ټریډینګ. او فیوچر ټریډینګ کې 2 خبرې لانګ اینډ سیل. اوکې سو په نیکسټ ویډیو کې به زه بیا دا لیوریج او دا ایکسپلین کوم ان شاء الله تعالی.